ستل تصویر په تماشه کې ما زدا سیکړم چې میخانه کې ما ساقي جامونه مې له خوانه لرکا ساقي راغلی په نشه کې ساقي جامونه مې د خوانه لرکا ساقي راغلی په نشه کې ما اختر استا مونږ توجه نشم پښتانه مړه دي جنازه کې احسان تک مې له خوانه لاړې نو زه به مړ ستاسو کوڅه کې یم سلامونه نیک هیلی او ډیر زیات احترامات مینا محبتونه الفتونه خصاتونه منې خبرونه د غزل زار او زم غازی نادان قدرمنو شیرګل سیما یو طرف ته خپل سیما ده بل طرف ته دغه سیمه خلک پښتانه دي په پښتو په پښتنو مین دي په شعر او ادب مین دي هم دغه سیمه یو ډیر کموم را شاعر زلمی لیکوال خغله محسن انسان صاحب را سره ناشته کوي وړو چې اوسو خبرې ورسره وکړو او بیا ته کلامونه وو محسن صاحب تاسو ته پخپله خبرونه غزلزار کې ډیر زیات هرکلی ومینم ډیره مننه دې کوم غازی نادان وروڼه را چې دومره لرې نه راغلی پېښور د سر نه دغه ستړي مو کړه دغه لاره مو وایه په دې یخنۍ کې او مونږ له پخپل پیش کې ځای راکړو نو یو جهان مننه ډیر زیاته مننه ژوند څنګه روان دی ژوند بس د الله شکر ډېر ښه روان دی محسن صاحب تاسو اکثر د خلکو انتخاب شاعري وایي په محفلونو کې په مشاعرو کې دا راته وایي چې تاسو خپله شاعري هم کوئ که نه او خپله هم کوم خو لکه ما چې یو شی خوښ شي نو هغه زه بیا ویم صحیح ده دا راته وایي چې خپله دې څومره شاعري کړې فلا خبر برابر دی شکر دی لا سملی کلی دی او لګیا یو کړه مې کو کنه جی جی شکر دی روان یو صحیح ده دا راته وایي چې د شعر او ادب کم یو شخصیت خپل استاد مني خپل استاد خو زما چې کم نه مدثر دی مدثر جهان دا زما خپل استاد دی صحیح ده او دې نه علاوه کوم داسې یو شخصیت دی چې هغه ستا خوښېږي په نن سبا شاعرانو کې په نن سبا شاعرانو کې خو زه ډېر اعظم صاحب اورم اعظم منیرې او ممتاز اورنګزېب صاحب اورم صحیح ده ډېره زیاته ښه ده ټول مې خوښ دي دا نه چې اکو د لر دی او که د بر دی خو چې پښتون دی نو زما د زړه سر دی صحیح ټول مې خوښ دي خو لکه دغه دوه مې اورم د دوی شعر مې ذهن ته پرېوځي دا مې ښه د زړه نه خوښ دي صحیح ده ډېر زیاته ښه ده په مختلفو ادبي محفلونو کې ستاسو ناستې کېږي که نه ستاسو په کلي کې کومه کومه ټولنې زمونږ په کلي کې څښاکوټو پښتو ادبي جرګه ده اتیان پښتو ادبي جرګې ستر سکتر یم او شیرګړ پښتو ادبي جرګه ده خوړ پښتو ادبي جرګه ده او دغه خوشا لنډه نورو د خاص ټولنې صحیح ده ډېره زیاته مننه ډېر ښه معلومات تاسو راکړه زمونږه ملګری به تاسو نه کلامونه اوري او هغه چې ستاسو خپل کلامونه نو ډېره زیاته وخی دوه شعر ته وایم تا ته ډالېږي چې زمونږ په کلي ستا په خار جمع دی زمونږ په کلي ستا په خار جمع دی زمونږ په کلي ستا په خار جمع دی په ګودر جمع په چینار جمع دی زما شړی دستان ری دوپټه زما شړی دستان ری دوپټه راځه راغاړې وځه یار جمع دی باقي چې جمع دی زما شړی دستان ری دوپټه راځه راغاړې وځه یار جمع دی یو دوه نور شیرونه چې ساقي کجام په میخانه کې ساتي ساقي کجام په میخانه کې ساتي خولي تمام په میخانه کې ساتي ډیر ښه ساقي کجام په میخانه کې ساتي خولي تمام په میخانه کې ساتي احسان سره زما خوشاله یم کوم غلام په میخانه کې ساتي واه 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 مننه احسان سره زما خوشاله یم کوم غلام په میخانه کې ساتي یو څو شیرونه دي چې ستل تصویر په تماشه کې یم ستا د تصویر په تماشه کې ما زه داسې کړم چې میخانه کې ما ساقي جامونه مې له خوانه لرکا ساقي راغلی په نشه کې یم ساقي جامونه مې له خوانه لرکا ساقي راغلی په نشه کې ما اختر استا مونږ توجه نشم پښتانه مړه دي جنازه کې یم مننه اختر استا مونږ توجه نشم پښتانه مړه دي جنازه کې ما احسان تک مې له خوانه لاړې
نژ په مرز تاسو کوسه کې یم وا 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 احسان ته کوم د خوانه لاړی نژ په مرز تاسو کوسه کې یم یو شو نور شیرونه دي چې مینه دی ولی د پزړکی د احساس ولیدو ها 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 مینه دی ولیدا مینه دی ولی د پزړکی د احساس ولیدو پولې دی ولی د سینې کې له بڑا سولیدو ډیر خیا استاد مخې چې شراب نه توبه کړی و هغه سړی سره مې بیا پرون ګیلا سولیدو استاد مخې چې شراب نه توبه کړی و هغه سړی سره مې بیا پرون ګیلا سولیدو دوانه یو بل نیمه شپه کې د واغان غختې په یارانه کې مې سبل شانتي اخلاص ولیدو هاي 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 مننه ځانو یو بل د نیمه شپه کې دواګانې غوښتې په یارانه کې مې سبل شانتي اخلاص ولیدو او نخه د اختر چې د ریبار په لاس تر کړې مې وا هغه بنګړې مې د رقیب سره په لاس ولیدو نخه د اختر چې د ریبار په لاس تر کړې مې وا هغه بنګړې مې د رقیب سره په لاس ولیدو نن مې ثواب ګټلې نن مې شیطان مړ کړې نن مې به درې غس کړي نن مې به ځان مړ کړې نن مې به درې غس کړي نن مې به ځان مړ کړې څو خپل ارمان مړ کړي چا خپل ارمان مړ کړې دیو جنت ته لاړ شي د مسلمان مړ کړې دیو جنت ته لاړ شي د مسلمان مړ کړې په دې نشو تماشو مې خپل ایمان مړ کړې ډیر خیال ډیر او سو شیرونه نور غزل د توې مغازي چې نشو وته ستاد زول په جال تر رسیدلې نشو وته ستاد زول په جال تر رسیدلې نشو وته ستاد زول په جال تر رسیدلې ضرور بلی ونی ولاس حال تر رسیدلې ډیر دا چادر لراوړې او دا ولي دومره جاړي دا چادر لراوړې او دا چادر لراوړې او دا ولي دومره جاړي ټوټې ټوټې منګې دی یو کلال تر رسیدې دی دا ټول می وژنې دا ټول می رقیبان دی دا ټول می رقیبان دی تصویر می د جانان هر کلیوال تر رسیدې دی ډیر خیر زبست ډیر وشو انتظار وست وجنم زبست زبست ډیر وشو انتظار وست وجنم نږدې يم د سترو سترګو وسال تر رسیدلې مننه احسان استایا دونو راسه غټنی کی وکړه احسان استایا دونو راسه غټنی کی وکړه شاعر کلم په خپل پن کې کمال تر رسیدلې ډیر ښه په خیره کې په یو سو شعرونو باندې په څه خو پیغام ورکړو یو دوه شعر دې مخکې کوي بیا وته څه خبره وکړي دوه شعر تا هم مینا کړي ما ته پته ده جانانا تا هم مینا کړي دا تا هم مینا کړي ما ته پته ده جانانا چې تل به په لار زمانو مون نه جوړول خو زه هم لیونی و ما الله دې ما پیو کی خو زه هم لیونی و ما الله دې ما پیو کی اکثر به مانځه کې هم شیرونه جوړول ډیر خیر څه پیغام لري کم مینوال چې دی دغه تا دغه پیغام ورکو چې پښتو وای او پښتو لیکای ډیر زیات مننه بر ډیر زیات ډیر زیات مننه ډیر مننه قدرمنو دا موږ سره د شیرګل د سیمې خاغلې حسین انسان صاحب چې په ډیر کم عمر کې چې دا د دې د لوګ ټوخو وخت دی په دغه وخت کې دی د پښتو د ادب او ژوند او د غجب لکار کوي لګیا دي زیار کوي زما سره دې هم په دواګانو کې یاد ساتي خاله باد بریالي اوسئ